کورونو کې بیبیانو باندې هم بوج پکول پکاري دي، غټ غټ ډیمانډونه ور باندې نه دي پکار. او دغه میاشتې کې زنانو سره ډیر رحم معامله پکاري دي. مورونو دوستانو تاسو به چې د خځو وکالت کوي او خځو وکالت درته نه کو، خو دا ډیره اهمه دغه میاشتې کې خځې چې کومه قرباني مونږ او تاسو د پاره کوي کنه، والله که دغه قرباني ته په خوب کې هم وګوري، په خوب کې هم تخپل ځان و نه ګوري چې داسې قرباني ته چا سره وکي. اول ګوره پرشمي نه شروع شه. دغه پرشمی ته د دې تیارولو د پاره دغه تخو پاتې 4 بجې یا د اذان ته لږ ټایم پاتې شي وخت بندیدو ته، او هغه ته څومره په نخرو باندې پسې دغه ښځه د تدیر شي، مور د تدیر شي، پاسه نه پسم او زیاړي زورلو څه مړه یو خو تانه تانګ شو دسې او دسې. او دغه ښځه دغه مور د غریبه کله پرتلی 2 غنټې مخکې پرتلی 2 غنټې دغه کچن دغه بورچی خانه کې د غریب لګیا دی او تا د پر دغه خوراک څخاک تیاری او څه کله تا ته आवाज وکي. او یو خو داسې بدبخت خبره کیسه ما اوریدلی و چې یو بدبخت د خځې ته طلاق ورکړلو، یو ځلی چې ورغله ورته چې سړی پاسه پر شمه وخوره بیا در باندې اذان کوي پانه راتلو، بیا چې دریم ځلی چې پارتلو ورته چې ته پترو تلکونو سره طلاق کوي، ته خو سمېږي نه پوهېږي نه. نو دا څومره بدبخته سړی دی. نو همدارنګې دغه ښځې څومره، او بیا چې ته خو پر شمې وخورې ښه مزیدار بیا لاړ شي سبایي مونځ د نوي بړستنه په ځان رواچوي دوباره ښه اوده شي، خو دغه ښځه بیا نه اوده کېږي. دا څه کله مونځ وکړي د ده تاوله دغه پاتې لوښي دغه دسترخوان اوچات کړي دغه لوښي وینځي بیا درته، او بیا خو ته خو بیاولی شي 11 بجې راپارتلې 12 بجې راپارتلې، او دغه د تاوله ښځه ده دغه مور دا واپس بیا راپڅي هغه مشومان سکول ته استي، هغه ته نشتا تري، هغه ته خوراک ورکي، هغه خوب نوي، او بیا د کور په کارونو کې لګیا شي. اندرنګ نورو مشومانو چې روزا نوي هغه د تلغه نیورسته نور راپاتي، نو بیا هغه ته بندوبستونه کوي. اندرنګ بیا مسپخین د بعد بیا د روزماتي تیاریانو کې لګیا شي، بیا بورجی خانه ته ناوزي دغه لوګي او دا ته د وړلنده وا دا روټه په خوا دا پکوړې په خوا دا کوا، او ته خو د نر بچي ونده راشي دسترخوان د تیار لګیدلې وی روزماتي ته، او بیا دغه روزماتي په وخت کې چې ته کله کېنه نو بس بیا لغونې مالګه زیاته وي، او بیا ته دسترخوان باندې عین تا شروع کی لوخي خپل د خپل ولې او خزو ته زیاړي زورل شروع کی، او تا دسه وکم او تا دسه او تا دسه. نو دا څه شي، دا څه انصاف شو، دا څومره ظلم شو. الله به دې باندې څومره خفه کیږي. دغه خدي څومره قرباني ته د پاره کړی دی، او ته معمولی مالګه زیاته شو خیر دی، لغونې مساله زیاته شو خیر دی، نو څه شو خدای د غار کا. دغه خځه غریبه دومره دی قرباني ته سوچ نه کوي. اندرنګ ته خو بیا روزماته اوخري لاړ شي، او بیا کله موبایل شروع کی، او کله لاړ شي بار بوتل وسخي، او کله فروټ اوخري، او کله څه کورغام خو در سره نه وي. دغه خځه غریبه بیا دغه لوخي وینځه بیا ترويخي کوه، او بیا د شپې نو خځو باندې رحم کوه. صحیح دی ان شاء الله. خځو سره دغه روزي کې خاص کر د دوه ډیر رعایت کوه، د ډیره قربانیانی کوي. نن تاسو وګورئ خپل خځې کورونو کې څنګه تاسو د پر څومره خوريانې څومره مهنتونه کوي.